حضرت امام ترمذی رحمہ اللہ حدیث مبارک نقل کرے دا حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما فرمائی وے ما وزل دغا واقعات نبی علیہ الصلوۃ والسلام نا اورید لیدا بنی اسرائیل کے یو سڑے او کفل نامے وا دیر بدکارا گناہگارو یو رزول یو زنان رالا زنان ورتوی اے کفلا مالا یو 100 روپے قرض راکا زڑے رضیاتا مجبور ہے ماں بچی میں نہر دی لگے پیسے را لراکا کفل ورتوی زبا بالکل پیسے دل درکما شپیت درہم بدل درکما خوپا یو شرط باندے چے ما سرا با بدکاری کوے زنا برا سرکے اخذا ورتوی شپیت درہم راکا وای د شپیت درهم در کو ما خو بدکاری بکوي خزه و سره موافقه وکړه ټیک دا کلا چې دغه کفل اراده وکړه چې د خزه سره بدکاری وکي نو دغه خزه دسترګو نه اوخ کې روان شوي اوخ کې دسترګو نه بهيږي او رب په ولګي د ټول بدن رپیږي خوځيږي کفل ورته وای اے بی بی سچل در باندې وشو آغا زنانا ورتوی اے کفلا ټول عمر کے میں بدکاری ندا کڑے گناہ میں ندا کڑے زنا میں ندا کڑے نو خوف را باندے را گئی یر را باندے را لا کفل چے دغا حالت اولی دا پیسے والا ورکڑے دا پیسے والا زتا سرا بدکاری نکوما دا اللہ رضا دا پارا میں دغا پیسے دل درکڑے تچے اللہ نا دمر یریگی نو دا پیسے موالا او تچے اللہ نا یریگی اللہ پاک مالا ہر سرا کڑی پکار دا ز اللہ نا او یریگا ما امگا ٹیم کے اللہ تا پا اخلاص باندے توبہ او استلا یا اللہ تا مالا معافی ہوکا امام ترمذی رحمہ اللہ حدیث نقل کڑے دا پا دغا شپا باندے دغا کفل مڑ شو وفات شولو سبا دد پا کور باندے دد پا دروازہ باندے لیکلے شویو اللہ پاک جل جلالہ کفل لبخن اکڑلا مغفرت والا اکا جنت والا ورکا نسکا اللہ پاک جل جلالہ قرآن کریم کے فرمائی اے زما بندگانو ہر عمل چے تاسو کوئی اخلاص سرا کوئی کم عمل موچے اخلاص سرا ہوکا اللہ پاکی آگے ٹھیم باندے قبلی نبی علیہ السلام سے فرمائی کفل پا اخلاص باندے توبہ او استلا پا دغش پا باندے مڑشو پا خواہم دیر گناہو نکڑیو خو پا اخلاص چے توبہ او استلا اللہ پاک جل جلالو دل معافی اکڑلا او خلقو با بیاوے چے دا خلوی گناہگار خطاکارو بد عملو نے کول اللہ پاک جل جلالو دنیا کے مولا عزت ورکا دا اخلاص توبے پا وجہ دنیا کے مولا عزت ورکا پا دروازے والا اولی چی اللہ پاک کفل لدر ٹولو گناہنو بخنا اکڑلا دنیا کے معزت آخرت کے معزت دا پا سوجہ باندے دا پا اخلاص سرے توبہ او استلا نو نبی علیہ السلام فرمائی اے زما امتیانو اخلاص سر توبہ اباسی التائب من الذنب کمن لا ذنب لا سوک چے اخلاص باندے توبہ اباسی اللہ دا گناہ نہ دس سپا کئی گویا چے سر گناہ نہ دکڑے ہارا گناہ اللہ معاف کئی خو حقوق اللہ کم چے دا اللہ پا حق تجاوز شویوی اللہ معاف کئی دا بندہ حق اللہ نہ معاف کئی دا بندہ حق اللہ نہ معاف کئی